د امنیتی ځواکونو او د ځنګلونو د محکمې په ګډ تعاون سره په ثمرباغ کې د سنوبر یو زربوټی نال کړي. په ډیره اسماعیل خان کې د بریګیډ کمانډر په مشرۍ کې د ضلع انتظامیه د چارواکو په شمول یو غونډه کې د سیمې د پرمختلا مشورې شوې دي. د میرعلي تحصیل د مشرانو او پوځي چارواکو او ضلع انتظامیه ترمنځ په جرګه کې په سیمه کې د اس این جی پی ایل د روانو پروژو زر تر زره مکمل کولو لپاره په مؤثرو ګامونو خبرې اترې شوې دي. کمانډر ګومل سکاوټس د سیمه ییزو پولیسو له مسؤلینو سره په لیدنه کې په سپین او ثمرباغ کې د سمګلنګ د مخنیوي او د امنیتي تدابیرو د خوالی لپاره په بیلابیلو وړاندیزونو خبرې اترې شوې. د سلی تحصیل په ګډیوم سیمه کې یونټ کمانډر په سکولونو کې ماشومانو داخلولو په اړه مقامي چارواکو سره خبرې اترې کړې دي. د پاړه چینار په بیلابیلو سیمو کې پوځي چارواکو له سکولونو د دورې په مهال د زده کوونکو او ښوونکو په وړاندې د ښوونې او روزنې په اهمیت او ګټورتوب خبرې کړې دي. د خیبر په مهربان کلي کې د امنیتي ځواکونو لخوا پر 300 اړمنو او مستحقو کورنیو کې د روژې د میاشتې پیکیجونه ویشل شوي دي.